السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعين أوردوكم فنن درسك رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک و حدیث مبارک در سر شریکوما چا علامہ ابن حجر اسقلانی الشافعی رحمہ اللہ و منبہات کی ذکر کرے دے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث منجیات و ثلاث مہلکات و ثلاث درجات و ثلاث کفارات. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی درے شیان دا سی دی درے کارون دا سی دی چی انسان لا نجات ورکو او درے شیان او درے کارون دا سی دی چی انسان ہلاکوی او درے شیان دا سی دی چی حقا انسان لا درجی اوچھتوی او درے شیان دا سی دی چه ده انسان گناهون ختمی گی پاری سر. اما المنجیاتو فخشیت الله تعالی فی السر والعلانیت والقصد فی الفقر والغنى والعدل فی الرضاء والغضب. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی کم درے شیان چه انسان لنجات ورکی دا اللہ دا عذاب نا دا اللہ دا قہر نا دا اللہ دا غصے نا اول پہغے کی دا دے چھ فخشیت اللہ تعالی فی السر والعلانیہ دا اللہ جل شانہونا یرا کپ پٹوی او کپ اخکاروی خود اللہ جل شانہو یرا پخپل زرک یا چول پہر حالت کی انسان یوازی بھی کہ انسان پا خفیہ زکی وی کہ انسان پا پڑ زکی وی چہنم دا اللہ یری پزڑکی وی او اللہ دا یری دا وجن گناونکی والعلانیتی او پخکارو پزاہرہ ہم یعنی پخکارو پزاہرہ ہم دا اللہ یری پزڑکی وی نو دغ عمل چہ دا اللہ یری دا دا پا کم مسلمان انسان کے چراغ دغی انسان تا دا اللہ دا یری دا وجن نجات ملاوی گی دا اللہ دا عذاب نا اللہ دا خپل خوف و یرا زمون پزرونو کی راسی خوکی کچری دا مسلمان پزرو کی دا اللہ یروی اس کلم نا پا زان لازی کی او نا پا خکارزی کی بادے چرتا گناو کی او کچی کاریشری انسان پزڑو کی دا اللہ یرنیوی نو بیا پخکارم گناہ کی پپٹم کی کہ پخکارم نکی دا خلقون شرمی گی نو پپٹا خوبے کی کن نو چی انسان لا نجات ورکی حغد اللہ یر دا اللہ جل شانہو دی خپل یر دا ہر مسلمان پزڑو کی ورواچی والقصد فی الفقر والغنا دویم عمل چی انسان لا نجات ورکی او دا انسان دا نجات سبب گرزی حقا مینروی کول دی مینروی اینی نکمی کول دی نزیتی کول دی فی الفقر والغنا پا حالت فقیری کی پا حالت مالداری کی کہ انسان مالداری کی غریب بھی پکار دے چھنا اسرافو کی او ند روزی کموالی ہو کی بلکہ مینروی ہو کی او در مینہ حالت سر زندگی تی رکی درم انسان لچ نجات ورکی حقا عدل کول دی انصاف کول دی فی الرضاء والغضب پا حالت دا غصے کی ہم او پا حالت دا رضا مندے کی ہم چی انسان غصوی یو چاہتا بیا ہم عدل ہوکی کہ انسان دا چان راضی چی بیا ہم عدل ہوکی نو دا قدر اعمال انسان دا پارا دا او مسلمان دا پارا دا نجات سبب گرزی یارد اللہ جل شنہو پہ ہر حالت کی مین روی کول پہ حالت دا فقیری او مالداری کی عدل او انصاف کول پہ حالت دا غصی او رضا مندی کی
بیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائے چی و اما المهلکاتو هر چی دری شیان دی چی انسان حلاکوی فشح شدید بخیلتو سخت بخیلتوب او شمتوب چی دا انسان حلاکی هر انسان لپکار دی چلاس سن سفراخ وی د خپل وس مطابق غریب د خپل وس مطابق خیر خیراتو کی مالدار د خپل وس مطابق سخت بخیلتوب او شمتوب انسان حلاکی دویم دا چی انسان د هوا د هواداری پیروی او تابیداری کی دا انسان حلاکی او تواکی درم نمبر چی انسان پا کم کار بانی حلاکی گی آداد ہے چو اعجاب المرء بنفسه یو انسان خپل ځان خ غنی نیکمل صالح غنی او په دینداری کې د خلکو نه ځان لوړ غنی دغه نف انسان دغه عمل چې دا دغه سوچ او فکر چې دی دغه نظریه چې دی یاره زه خود نور نه خیم منځونم کوم او د سنم کوم تهجدم کوم نوافلکم خیراتون او صدقاتم کوم لہذا دنگی نور مسلمانانو نخیم پنیک اعمالو کی نویات ساتی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی چتگا عجب چدے او انسان خپل ځان بہتر گنل چی دی دنور مسلمانانو نپنیک اعمالو کی یاد ساتی چتگا عمل او دغا مفکورہ او دغا سوچ و فکر انسان حلاکی او تباکی پکار دے چی انسان سمرا نیک عملش چوئے جیارا نا نور مسلمانان زمان اوسم کې دې چې الله ته ډېر نږدې او زه خو ډېر ګناهګار یم په کار د انسان خپلو نیکو اعمالو ته ونګوري خپلو ګناهونو ته نظر واچي په دنیایي معاملاتو کې ځان نه غریب ته ګوره او په دیندارۍ کې ځان نه اوچت سړي ته ګوره چا فلانکې خو ډېر تهجد او منځونه کوي زه خو دومره نه کوم او په دنیایي خلکو کې او کارونو کې ځان نه غریب کس ته ګوره چې د فلانکې خو د یو ټیم روټۍ شته او بل ټیم نشته او زما شکر الحمدلله دوه ټیمه ډوډۍ شته برعکس دنیایي معاملاتو کې به ځان نه غریب ته ګورې دیني معاملاتو کې به ځان نه اوچت سړي ته ګورې همدارنگی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک بیا فرمائی و اما الدرجات فا افشاء السلام و اطعام الطعام والصلاة باللیل والناس نیام بہترین خبر رسول پاک مبارک کردی و چکم در شیان چی انسان لدرجی اوچتی دی انسان درجات پی اوچتی گی مرتبی پی اوچتی گی پا آخرت کی حقا در شیان دی یو دا چی سلام اچون دی خوراول ده سلام دی افشاء السلام دی په هر مسلمان انسان باندې سلام وراچی په هر مسلمان سره چې مخامخ کیږي اول سلام دی پیاچی دویم نمبر چې انسان درجات پی اوچتیږي و اطعام الطعام مسکینانو ته طعام ورکول دی په خلکو باندې خوراک کول دی خلکو باندې طعام خوړل دی دوغو خلکو نس مړول دی بهترین عمل دی خدا خلق و سر چتاون کی صدا پارا بکی انما نطعمکم لوجه الله لا نريد منکم جزاء ولا شکورا چاہتا خیر خیرات ورکی صدقہ ورکی دیو غریب او لگی انسان خیٹا مڑی نو صرف دا اللہ دا رضا دا پارے بیدن او درم عمل چی انسان دا رجاتو چتیگی پی والصلاة باللیل والناس نیامو موند د شپې کول دي په داسې حالت کې چې خلک مودي اده یو جدا خوند دی او دا خوند هغې خلکو ته معلومیږي چې څوک په دغې مونځ او عبادت باندې عادت وي د شپې چې خلک مودي وي او یو مسلمان راپورته کیږي په یخو اوبو اودس کوي په ژمي کې او بیا خپل رب ته ودرېږي په توره شپه کې او د خپل رب ته په سجده باندې پرېوځي الله جل شانه دې هغه تور شپې د عبادت خوند زموږ را نصیب کړي ډېر لذت او خوند پکې پروت دی الله جل شانه دې زموږ ټولو را نصیب کړي دغه درې اعمال د انسان درجات اوچتوي سلام اچول طعام خلکو ته ورکول او د شپې په داسې حالت کې مونځ کول چې خلک ودی
واما الكفارات فاسباغ الوضوء. بیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھے درے شیان داسی دی چھے دے انسان گناہونا ختم ہوئی دے انسان گناہونا پی بخل کی گی یو دہ غینا دا دے پا یخنائی کی پا صحیح طریقے سر او دس کول دی پا کامل طریقے سر او احسن یو خی طریقے سر او دس کول دی پا یخنائی کی زکا یخنی یاد اکڑا چھے عموماً پا یخنائی کی گرم و بو سہولیات دیر کم بھی ان سباق اللہ دیر اسباب پیدا کری لیکن بیان دا غریب و خلقو دا اسباب نوی دو پا یخ و بو باندی او دست کول پا یخنی که دا دی انسان گناهونا ختموی دویم حقا قدمونا دی انسان گناهونا ختموی چه جماعت تا کم قدمونا واخستلش او درم نمبر کم عمل باند چه دی انسان گناهونا ختموی گی اغدا دی چه و انتظار الصلاة بعد الصلاة د انتظار د منځلي روسته د منځنه څه مطلب مازیګر مونږ دی وکړه په دې انتظار ناست چې ماښام ټیم به کله راځي چې ماښام مونږ وکړو ماښام مونږ دی وکړه په دې انتظار ناست چې ماسخوتن اذان به کله کیږي چې د ماسخوتن مونږ وکړو. رسول پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په دې حدیث مبارک کې بهترین خبرې کړې دي الله جل شانه دې په دغه حدیث مبارک باندې موږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. وبالله التوفیق.